لمړی کال دوم سمستر درنو ماسینو السلام علیکم نو زمونږ استاد سي د فیزیولوژي د لمړی چپټر د تنفسي سیستم د لمړی چپټر مطالعه کوو پلمونری وینټیلیشن مخکې ما تاسو ته په تیر درس کې وویل چې څلور برخو باندې مطالعه کوو اول د سږو تهویه یا پلمونری وینټیلیشن نو اول د پلمونری وینټیلیشن په میکانیزم باندې غږیږي یعنې سږو تهویه میخانیکیت سږي د صدر په جوف کې داخل کې داسې په آزادانه ډول واقع دي چې په نورمال ډول د صدري جدار یا توراسیک کیج او سږو ترمنځ د مایاتو د یوې نازکې طبقې څخه پرته نور څه نه دي واقع شي چې د صدري جوف د پاسه چې د صدري جوف د جدار د پاسه په آسانۍ سره ښویږي مګر د جوف د جدار څخه د جدا کېدو په مقابل کې مقاومت کوي د صدر جدار او د سږو ترمنځ خالیګاه د اتموسفیر څخه ښکته فشار لري چې د هغې له کبله سږي د همیشه خلاص او یو اندازه هوا پکې موجود وي که د صدر جدار خلاص شي د سږو الاستیکي قوې له کبله د سږو څخه هوا خارج او سږي غونجیږي او یعنی کولپس کوي د سږو د تهویې تهویه کې دوه مرحلې شاملې دي یعنی پلمونری وینټیلیشن کې دوه مرحلې شاملې دي چې یوه مرحله د سږو د نس اکسپنشن یا پراخه کیدل دي چې د هغې له کبله سږو ته هوا داخلیږي چې دا عملیه د انسپایریشن یعنی د شهیق په نوم یادیږي او بله مرحله د سږو تقبض یا کنسټرکشن دی چې دغه وخت کې د سږو څخه هوا خارجیږي او دا عملیه د اکسپایریشن او یا زفیر په نوم یادیږي اوس موږ داسې وایو چې د سږو توسو او تقبض څنګه ترسره کیږي ډاکټر صاحب دا په دوو طریقو ترسره کیږي یو د دغه ډیافراګم کته یا حجاب عاجز د سفلي او علوي یعنې ښکته او پورته حرکت له کبله چې په دې وخت کې د توراسیک کیویټي اوږدیږي او لنډیږي یعنی علوي سفلي قطر زیاتیږي داسې دغه تیر تاسو ګورئ دا قطر زیاتیږي بل دوهم د پختیو د پورته کیدلو او ښکته کیدو په واسطه یعنې سې ښکته او پورته کیږي چې په دې صورت کې د توراسیک کیویټي ګدامي خلفي قطر زیات او کمیږي دغه تیر ده دې باندې ګدامي خلفي قطر زیات او کمیږي او دې باندې علوي سفلي نورمال خاموش تنفس اکثرا په مکمله توګه دغه اولنۍ طریقې په واسطه سي چې په دې طریقه کې د انسپایریشن یا شهیق په وخت کې اجابه عجز تقلص کوي او ښکته د بطن په لور حرکت کوي چې د هغې په واسطه د سږو څخه د سږو سفلي سطحې لاندې خواته کش کیږي او په نتیجه کې د صدر او سږو علوي سفلي قطر زیاتیږي او سږو ته هوا داخلیږي بیا د اکسپایریشن یا زفیر په وخت کې حجاب عاجز یا ډیافرام بیرته ریلکسیشن کې یعنی خپل ځای ته راځي او د سږو صدري جدار او بطني جوړښتونو الاستیکي قوې سږي دوباره اولنی حالت ته راګرځي چې په پایله کې د سږو څخه اضافي هوا خارجي د سږو د توسو او تقبض لپاره دوهمه طریقه د پختیو پورته کول دي چې د هغې له کبله د توراسیک کیج قدامي خلفي قطر زیاتیږي ځکه چې د استراحت په حالت کې پختۍ زوړن او ښکته وي لکه داسې تاسې چې ګورئ دی چې په دې شکل کې تاسې ته ښکاري ښودل شوی په دې شکل کې او په دې وخت کې سټرنم هډوکې دغه سټرنم هډوکې شاخوا ته د کلم نه ورټبرا یا سږونه فقرات خواته لوېدلې وي او هغې ته نږدې وي مګر کله چې د پختیو قفس پورته کړل شي نو پختۍ د زوړن او ښکته حالت نه پورته او قدام خواته راوځي او کلم نه ورتبرا یا ستونو فقرات څخه سټرنم لري کی چې دغه حالت کې د توراسیک کیویټي انټیریر پوسټیریر
دیامتر یا خدامی خرفی قطر د اعظمي شیخ په وخت کې نظر د زفیر صفی یا اکسپیریشن صفی ته 100% زیاتی. د صدری جواب د پراخه کېدو له کبله پلورا هم کش کیږي چې دا په خپل وار د سږو نسټ کشوي تر څو توسو وکړي او زیاته هوا سږو ته داخله شي. د پښتیو د قفس پورته کول د یو ګروپ عضلاتو په واسطه ترسره کیږي په یاد موسه چې دغه عضلات د انسپیریټری یا شهیقي عضلاتو په نامه یادیږي. د قوي او اعظمي شهیق په وخت کې سږو ته زیاته هوا داخلیږي، نو له دې کبله د زفیر په صفحه کې د سږو الاستیکي قوې نشي کولی چې ټوله اضافي هوا د سږو څخه خارج کړي. بنا پر دې یو ګروپ نور عضلات د پښتیو د قفس دوباره ښکته خواته کشوي تر څو په سږو فشار راوړي او اضافي هوا ترېنه خارجه شي چې دغه عضلات د اکسپیریټری مسل یا ظفیری عضلاتو په نامه هم یادي. بلې بل شکل کې لږ ذرا ښه د عضلات ښودل شوي چې تاسې به یې وګورئ. دغلته یو دغه چې دغه عضلات درته زه په دې شکل کې وښیم، دلته به خوازي ده مهم انسپیریټری عضلات چې د پښتیو قفس یا توراسیک کیج پورته کوي اکسټرنل انټر کاسټل مسل. اکسټرنل انټر کاسټل مسل دغه پښتیو په منځ کې خارج پته واقع کیږي، مګر یو شمېر نور عضلات هم د دغه عملی سره مرسته کوي چې دا عبارت دي د سټرنو کلایډ مسټیډل مسل، انټیریر سراټی مسل او سکیلینی مسل. دغه څلور عضلات د انسپیریټری مسل هغه عضلات چې د اکسپایریشن په وخت کې پښتیو قفس یا توراسیک کیج کده خواته ټیله کوي دې ته اکسپیریټری مسل وایي. دا دوه دانې دي، ابډامینل ریکټی مسل دی او انټرنل انټرکاسټل مسل یا پښتیو داخل خواته واقع چې په دې شکل کې تاسې واضح ډول دغه عضلات د پښتیو پورته کېدو او ښکته کېدو طریقه ارته ښیي. اوس بل عنوان دی د سږو فشارونه. د سږو فشارونه ډاکټر صاحبانو دا خپله دا فشارونو تفاوت دی چې د سږو د حرکت سبب ګرځي او دا فشارونه د شکل کې بزر ته وښیم دغه دي یا پلمونری پریشر. درې ډوله فشار دی، اول پلورل پریشر، مخکې ما تاسو ته وویل چې دواړه پلوراګان تر منځ مایش د هغه فشار تولیدوي، نو د هغه مایاتو د فشار څخه عبارت دی چې د پریټل او ویسرل پلوروا تر منځ په تنګه خالیګاه کې واقع شوي. دغه مایع همیشن د لمفاوي مایع په واسطه زبېښل کیږي او په دې ترتیب لږ منفي فشار لري چې د انسپیریشن په پیل کې دغه فشار داسې وګورئ. د انسپیریشن په پیل کې دا فشار دغلته د منفي دغه پلورل پریشر دی، دا الویولر پریشر دی، دا پلورل پریشر دی. د انسپیریشن په پیل کې دا فشار منفي 15 سانتي متر د اوبو دی او دا هغه فشار دی چې د استراحت په حالت کې سږي خلاص ساتي. ګورئ منفي 15 سانتي متر دا دای پلورل پریشر دی چې دا بیا د انسپیریشن په وخت کې چې کله سږي پراخه کیږي دا نور منفي کیږي او منفي ونیم ته رسي چې بیا دې سره سږو پراخوالی زیاتیږي. تقریبا نیم لیتر هوا سږو ته ننوځي. د نارمل شهیق په وخت کې د سږو صفري سطحې د دیافرام په واسطه ښکته خواته کش کیږي او انټر پلورل پریشر نور منفي کیږي. تاسو وګورئ دا منفي ونیم ته رسي او د پلورا دغه زیاتوالی د هغې سره سم د سږو توسو قابلیت هم زیاتیږي او منفي و نیم سانتي متر ته رسیږي چې په دغه شکل کې تاسې واضح ډول سره کتلی شي او نیم لیتر په اندازه هوا ورته داخلیږي. د اکسپیریشن کې بیرته سږي دغه ډیافرام خپل ځای ته راځي او دا فشار بیرته منفي 50 ته ځي او نیم لیتر هوا داخل شو بیرته خارج شي. دوم الویولر پریشر دی، دغه فشار د الویولای یا د اسنافو داخلي فشار دی.
د سږو اسناخو داخلي فشار یا الویولای داخلي فشار یا الویولر پرشر څخه عبارت دی کله چې ګلوتس خلاص وي او سږو ته هوا داخله او خارجه نشي دا الویولر پرشر په شمول د ټولو تنفسي لارو داخلي فشار د اتموسفیر د فشار سره مساوي او صفر سانتي متر د اوبو حسابېږي دغه دی د انسپیریشن په وخت کې الویولر پرشر لږ منفي خواته ځي تاسو وګورئ منفي خواته منفي یو خواته راځي او نیم لیتر هوا داخلي اتموسفیر نه کمیږي هوا داخلي او د اکسپیریشن په وخت کې مثبت خواته دغسې مثبت یو خواته ځي او بیرته هوا چې داخل شوې وه داسې خارجي د نورمال انسپیریشن په وخت کې دغه فشار تقریبا یو سانتي متر د اوبو پورې منفی لور ته ښکته حرکت کوي او د نورمال اکسپیریشن په وخت کې تقریبا یو سانتي متر د اوبو پورې د مثبت په لور لوړیږي دریم فشار چې دی ترانسپلمونری پرشر دی دا د الویولر پرشر چې د سږو داخلي فشار او انټرپلورل پرشر چې د سږو خارجي فشار تر دی د دواړو ترمنځ توپیر څخه عبارت دی ته ترانسپلمونری پرشر ویل کیږي دغه فشار د الویولای داخلي جوف او د سږو د خارجي سطحې د فشارونو تفاضل څخه یا تفاوت څخه عبارت دی اوس د سږو کمپلینس د ترانسپلمونری پرشر د هر واحد د زیاتوالي سره سم د سږو د پراخوالي اندازې ته کمپلینس ویل کیږي د دواړو سږو یو ځای مجموعي کمپلینس په متوسط کاهل شخص کې په متوسطه اندازه تقریبا 200 ملی لیتر پر سانتی متر د اوبو دی مګر دغه مقدار د شخص د غیر شحمي وزن د زیاتوالي سره سم زیاتیږي د پورتنی مقدار څخه هدف دا دی چې که چیرې ترانسپلمونری پرشر د یو سانتي متر د اوبو په اندازه زیات شي نو سږي 200 ایم ایل په اندازه پراخوالی غوره کوي تاسو وګورئ دلته نیم لیتر هوا ده 2.5 سانتي متر دا فشار تغییر کوي یعنې منفي 15.5 ته ځي نو هر واحد کې چې 200 شي نو 2.5 واحدو کې نیم لیتر کېږي 200 نیم لیتر شو نورمال سږي الاستیکي یا الاستیکي خواص لري ځکه چې الاستین او کولاجن فایبر لري د الاستین الیاف کش کولو په وخت کې د نورمال اوږدوالي تر 2 چنده پورې اوږدېدلی شي او همدارنګه دغه الیاف په غوره توګه د سږو د الاستیسټي تعینوونکي دي حال دا چې کولاجن الیاف ډېر لږ اوږدېدونکي دي دغه سلیډونه ما تاسو ته ونه خو دا سلیډونه دي تاسو وګورئ دګې دا دغه عضلات دي تنفسي عضلات انسپیریټری مسل اکسپیریټری مسل دا یې فشارونه دي نو نورمال سږي ما تاسو ته وویل چې الاستیکي خواص لري چې الاستین او کولاجن الیاف لري دغه الاستین الیاف کشولو په وخت کې د نورمال دوه چنده کیږي همدا الیاف په غوره توګه د سږو د الاسټیسټي تعینوونکي دي حال دا چې کولاجن الیاف یا کولاجن فایبر ډېر لږ اوږدېدونکي دي او په ابتدایي توګه په لوړو ریوي حجمونو یا پلمونری والیمس کې د سږو توسو محدوده وي نو د دې کبله د کمپلینس په دغه دواړو ډولو الیافو پورې اړه لري برسیره پر دې د سږو کمپلینس د سږو د اسناخو یا الویولای په داخل کې د الویولر ایر او هوا او مایاتو ترمنځ د تولید شوي سرفیس ټینشن یعنی سطحي کشش پورې هم اړه لري سرفیکټن چې په الویولای داخل کې موجود دی دغه سرفیس ټینشن کموي او په دې ډول کمپلینس زیاتوي په ټولو هغه تنفسي ناروغیو کې چې د سږو جدار سخت او یا زخیم شي کمپلینس کمیږي لکه پلمونری فیبروسس چې دغه حالت په تبرکلوس او یو شمېرورو امراضو کې لیدل کیږي برسیره پر دې د پلورا زخیم کیدل او همدارنګه سرفیکټن کموالی د سږو کمپلینس کموي او د سږو پراخوالی یا توسو مشکله کیږي که چیرې سږي خپل الاسټیسټي له لاسه ورکړي کمپلینس زیاتیږي لکه د سږو سابندۍ په ناروغۍ کې سټیټس اسماتیکوس امفیزیما او زاړه عمر کې
دی حالاتو کې کمپلینس زیاتیږي بغیر نورمال ډول سره دا اوس تاسو